منتخب ولسمشر په خپل لومړنۍ وینا کې د افغانانو ترمنځ پر جوړجاړي ټینګار وکړ او یادونه یې وکړه چې د ټوپک خوله به بندوي. سربیره پر دې اجرایه مشر له سی بی این ټلویزیونی شبکې سره په خبرو کې ویلي د لوړې مراسمو ترسره کېدو وروسته به د کابل واشنګټن ترمنځ امنیتي سلاد لاسلیک کیږي. بل ورته ولسمشر حامد کرزي په خپل وروستیو وینا کې یادونه وکړه چې امریکا او پاکستان دوه هغه هیوادونه دي چې په افغانستان کې سول نه غواړي او نوی ولسمشر باید له دغو هیوادونو سره په اړیکو کې له احتیاط څخه کار واخلي. د سول خبرو اترو پیل لپاره د وسوال طالبانو او حزب اسلامي اساسي شرط امریکا ته د پوځي اډو نه ورکول دي. خو دواړه نوماندان له امریکا سره د سملاسي امنیتي تړون لاسلیک کولو پلویتوب کوي. دغه تناقضات ته په کتو سره باور دادی چې وسوال مخالفین به د سول خبرو ته حاضر نه شي. خو له دې ټولو سره د سول عالي شورا په دې باور ده چې د سولې په برخه کې د نوي حکومت د راغنده کارونو او چارو په ترسره کولو سره شونې ده پاکستان او امریکا حاضر شي وسوال مخالفین سولې ته وهڅوي. زه د افغانستان سول په امریکا او په پاکستان پورې تړلې بولم. که امریکا او پاکستان وغواړي په افغانستان کې سول راځي، ولې چې جنگ زموږ نه دی، جنگ د افغانانو ترمنځ نه دی، جنگ نه دی د دې خاورې او نه دی د دې خاورو د خلکو ترمنځ، جنگ د پردو د اهدافو دی، جنگ د پردو د منافعو دی چې په هغه کې افغانان په دواړو خواوو کې قرباني کیږي. نو د دې جنگ د خلاصون لپاره زما هڅه څوار لس کاله شدید ترین هڅه په تاریخ کې زموږ د روابطو هیڅ افغانستان د دې د افغانستان هیڅ مشر هیڅ حکومت دومره سفرونه او دومره کوشش چې ما د پاکستان سره وکړ نه دی کړی. شل ځلې پاکستان ته ولاړ، نور مشران ولاړل، استاد شهید را سره ولاړی، د سولې هڅه مو ډیره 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 وکړه خو نه کېده. او دلیل هم معلوم، دلیل دا یو امریکای دا سوال نه غوښته خپل اهداف یې درلود، دوهم پاکستان د افغانستان څخه دوه شیان غوښته، یوې د ډیورند د خط رسمیت غوښت چې موږ ابدن ورته حاضر نه وو، دوهم یې د افغانستان د خارجي سیاست کنټرول وشت چې هغه ته موږ ابدن حاضر نه. موږ غواړو چې توپک ته روزه ورکړو. تاسو د جناب حضرت صاحب پیدایت باندې او د نورو مشرانو او علمای کرام او خویندورونو پیدایت باندې ما ته ذکر آی را کړه چې سوله او ثبات تم رای ورکوله. موږ په عمل کې ثابت کړه چې د افغانستان ثبات د هیڅ لپاره قربانی نه کوو. د افغانستان ثبات تر ټولو اوچت ده او موږ نه غواړو چې خدای ناکده د یو افغان وینې مسئولیت د خدای جل شانهو په دربار کې ځواب ورکړي. موږ یوازې د رای د ساتنې مسئول نه یو، موږ د هر افغان فعلا کشور ما ببینین از هرچی بیشتر به یک وحدت ملی نیاز داره. صلح و وحدت ملی به هم گری خوردن، بدون وحدت ملی صلح هم به وجود آمده نمیتونه. پس مصلحت بالا و منافع اولیای مردم و میهن افغانستان در رأس مسائل است. بیاییم که از این لحظه همه هر گونه اختلاف کنار بگذاریم، متحدانه بریم به پیش، از همه اولتر
یک صلح بیاریم به افغانستان، ثبات و امنیت برقرار بسازیم، بعد به انکشاف اقتصاد و مسائل اجتماعی خود بپردازیم و از لحاظ سیاسی یک حکومتداری عادلانه، حکومتداری با پایه‌های وسیع و با حفظ اعتماد مردم، یعنی به اصطلاح همه با هم یک جا بشینیم بخیزیم و راه بیفتیم تا که این مشکلات حل شوه. ملی حکومت نتیجه و پایله بر وقت گتوار وای چی کارونه در ترتیب سرسم مخلط لی وای لونه باید سول سای وای او در سول پر نتیجه کی هر حکومت چرت لی نو عرب دوچول افغانانو او دول ممثل حکومت وای وس یوازې د دولت پلو کسانو لخوا انتخابات سوي دي، نو دا هر اړخیز نسو ګڼلی. دو انتخاباتو په نتیجه کې یو حکومت منځته راغلی چې هم له ډېرو ناندریو وروسته که چیرې د خصلت سره سم بیا هم اختلافات یو طبیعي خبر ده چې دا سولې ته هم یو ګواښ ګڼل کېدلی سي، سوله هم ګواښلی سي. خدای دې وي چې داسې نه وي، خدای دې وي چې داسې وي چې کله بهرنیان وزي او افغانستان کې نهادونه جوړېږي د ملي اردو ملي پلس په شمول چې هغه جګړې ته نه وي، هغه د سولې په حالت کې پاتې سي. او دغه سوله لکه څنګه پخوا وخت ځای سوی دي اوس نور هم وخت ځای نیسي او اولیت کې ټول سیاسیونو ته قایل سي او په لومړۍ درجه ځای کې قرار ولري او سوله عملي سي. که چیرې سوله عملي نه سي نورې ټولې چارې به بې بنسټه وي او خلق بام دی مجول این دی سرما خواهی که دیش منتخب ولسمشر اشرف غنی احمد زی یو زلبیا دا اساسی قانون پا ساتلو یا لگ تر لگه دا اساسی قانون تعدیل پا موخه دلوی جرگی لرابل لبران دا شرایط پوره کری چه علی ولوری و سوال مخالفین دا سول خبرو تا حاضر کری او لبل لوری اساسی قانون نقض نشی. دو چلنجونو مخی لرو افغانان یدا چې د اړ د بهرنیانو سره امنیتي تړون لاسلیک کوي، اډي ور کوي کنه کاډي ور کوي نو سوله ډېره ستونزمنه کېږي، او که یې نه ور کوي دوی خپل مشکلات بیانوي چې موږ په اقتصادي پلوه زیات په خپلو پښو ولاړ نه سو پاتې کېدلی. بل ګواښ هغه د یو لاس یو پارچه حکومت نه شتون دی. که هر لوری سوله غواړي دغه دوو اوسني ترکیب سو ټیمونو نو د بل ټیم هم نظر باید ضرور دی واخی. په دغسې حالاتو کې د سولې عملیه شاید ټکنۍ سي او ته صدمه ورسېږي. که چیرې قوي اراده وای، یو پارچګي وای، په قوت باندې دغه پروسه تسلسل پیدا کړی وای، او یا هم د سولې تړون نه وای سوی، د سولې تړون مطلب د امریکایانو د تړون څخه د امریکانو سره پیمان که دا نه وای سوی، یا هم که داسې صورت سوی چې دا په سوله مقید سوی وای چې بیا هم سوله اوله وای او سوله حتمي وای، په دغسې صورتونو کې بیا یو پارچه یو موټی حکومت هم ضرورت وي. خدای دې وي چې دغه دواړې ننګونې بالاخره د افغانانو بخت او تعلیم په ځای وي، سوله د سولې مخه ډب نه کړای سي، نه امنیتي تړون او نه هم د حکومت دننه یو قسم دوگونی حالت. کل این مسائل سر میز مذاکره میتونیم مطرح کنیم. هر دو طرف افغان است، وقتی که به جرگه و مذاکره میشینن هر دو طرف شرایط خواسته های خود مطرح کنه، امکانات رو ببینید و چوکاتی که به داخل از او ما موفق خواد شدیم که به یک صلح پایدار برسیم و در راستای مشارکت ملی حرکت بکنیم و ایتو آشکار نباید خود در تضاد با قوانین قرار داد، این خود ما باید بکنیم. اما با درک روح قوانین، با درک غایه قوانین که تأمین نظم و عدالت و رفاه برای جامعه هست، با حفظ این ارزش ها
ببینیم که چی ضرور میشه. بعد او وقت است که ما همه مسائل به مردم خود ارائه بدیم، مردم خود آگاه بسازیم که این خواسته های طرف مقابل عبارتن از این چیزها، امکانات سیاسی، اقتصادی، حقوقی، اخلاقی، اجتماعی جامعه ما اینی چیزها هست. مردم چی میخواهند؟ مردم چی را تایید میکنند؟ با مردم خود عرض کردم که یک جا حرکت بکنیم به جلو، انشاءالله و تعالی کار بر پیش میره. اساسی قانون منزل نس ندی چه اگر قرآن نسی اگر تغییر نمومی اگر قانون دی قانون دی جولان دی ارتیا و سر متناسب جوریگی ضرورتون پی که منکس که گی اساسی قوانین وقت و وقت اگر دوباره ورته بیا کتل کیږي، هغه په بیا د نوي ضرورتونو لپاره هغه نوي بیا نوي کتل کیږي، نوي مواد پکې زیاتیږي، هغه د لپاره خپل میکانیزم شته او اساسي قانون کې. نو اساسي قانون ته باندې مرجعیت په هیڅ مرجع په هیڅ دا خو ډیره مهمه ده. هر ملک لپاره او ورته لپاره د غشتون او دغه لپاره احترام چې هغه د چور چوکاټ او هغه بنسټ جوړي. لیکن کزرات کې د دې ضرورت چې د افغانستان کې سول راځي، په دې کې امنیت راځي، جنگ پکې ختميږي، دلته افغانستان د بشپړ ملي حاکمیت استقلال تضمینی د افغانستان دل دغه ځاینه خارجي قواعد افغانستان نتی جنگ او عمل کیدی او زی دی او د افغانستان نوځي. نو کده چې د باندې اساسي قانون جوړی اگر تعدیل راشي او کوم میکانیزم کې موجود ده او تعدیل لپاره هیڅ مشکل نشته. اساسي قانون لویجر دایریږي او د افغانستان سول او جګړه په افغانستان کې دا ډیره مهمه خبره ده. افغانستان مستقبل او حال ورپورې تړلې خبره ده. نو کده د اساسي قانون تعدیل د سولې د راوستلو لپاره بنسټ جوړېدای شي، نو د دې لپاره میکانیزم موجود دی او دا به کار باید وشي. اوس او خصوصا اوس چې د دې نوې تړون په نتیجه کې داسې ویل کېږي چې بیا په اساسي قانون کې بدلون راځي او د صدر اعظم یا د لومړي وزیر لپاره نوې پوست هغه کېږي د جوړېږي. نو دا یو فرصت ده چې دا به یو شامل هغوی چې هغه سولې دپاره او خلاین دپاره او امنیت دپاره او د جنگ د ختمیدلو دپاره زمینی برابر شي. که څه هم د منتخب ولسمشر اشرف غني احمدي په څرګندونو کې تر یو بریده د سولې لار لید څرګند دی، موږ غوښتل د سولې په اړه د اصلاحاتو او همپالنې ټاکنیزې ډله چې اوس مهال د اجرایي مشري یې په برخه رسېدلې نظر هم له ځانه سره ولرو، خو له ډېرو هاسو سربېره خبرو ته حاضر نه شول. درنلونکو اوسنۍ خپرونه مو هم دومره وه. تربیه خیجه.